د لوی بخون کې الله تعالی په سپیشل نامه د ژوندون نړیوال رادیو تلویزیون درنو لیدونکو او اوریدونکو سلامونه ونې کې هلي مې منې په دې هله چې تاسو به روغ جوړاونه نه نوی ورځ بدر باندې د روغتیا صحت او عافیت ورستی رشي اوسي. بیا هم خوشاله يم چې زه سباونه او زمو تخنیکی همکاران حکمت الله رحیم یار او دانګ نجیب جان د نن خبرې په خبرونه کې البته په ژوندۍ باندې تاسو په درنو چوپړ کې او تاسو نه هم ځانګړي مننه چې هر ورځ زمونږ خبرونه ګوري او سلمندې مننه او دارنګ خپلې پښتنې نظریات او تبصرې له موږ سره شریکوي. درنو دوستانو زینی موضوعات البته ډیر وګدو وخت پورې د بحث ورګرځي او زینی موضوعات په ډیر لړ وخت کې البته د پایټ کې ورته خودل کی یو جنجالي موضوع چې تاسو خبر لري هغه د ولسمشر د لومړي مرستيال پاړه باندې و چې نن هم تاسو په رسنیو کې البته راپورونه لیدلی وی او تعقیب کړی بوم وی چې ویل کیږي چې د نه تناساتون کې تر اوسه پورې چې سرنوالي د نیول امر کړی تر اوسه نه دی نیول شوی. اصلا قضیه صدا مشکل او ستونزه پسې کې دا تر کومه بریده پورې البته دغه موضوع دا چې دومره وګده شو او تر اوسه پورې جنجالي موضوع د حل لار مرته پیدا نشو. قانون ته نه درناوی دی کنه په قانون کې خبره بل ډول ده او درنګ تاسو په دې هم پوهیږي چې احمد یشی البته د عبدالرشید دوستم یو له سیاسي مخالفینو او د جوزجان پخوانی والی او درنګ د ادا کړی چې د افغانستان د ولسمشر لومړی مرستيال وهله وډبول او ساتون کې پری تیرې کړي د نور ډیر خبرې بدن ورځې د خبرې په خبرونه کې وګورو. په دې لچ تاسو هم تر پای زمونږ ملتي وکړي د خبرونه تر روستي غړي ول موږ سره پاتې شي د ټلویزیون لیدونکو کولای شي چې هغه شمیره چې د ټلویزیون پر پانه ورته ښکاری لمون سره اړیکه ونیسي کومه پښتنه ور سره تر څو جواب شي او کومه تفسیره هم لري تاسو تبصری ته منګ او زمونږ لیدونکو غوګونیسو او تر څنګه د رادیو اوریدونکو هم کولای شي چې اړیکه ونیسي او زمونږ خبرونه د رادیو نه په دم غړي په ژوندې باندې ووري. درنو دوستانو په خبرونه کې ځان ته نه يم درنو او قدرمن ملما عبدالشکور دادرس د حقوقي چارو شلون کې را سره د تخراغلاس وایم او رسلغي به په پښتنو په لکم او ځانګړي مننه ترې کوم چې په دغه ماخام کې زمونږ خبرونه ته حاضر شو او زمونږ بلنې او مننه لستړي مشي په خیر له دې ته خبرونه ته کوم مباد لده غزا لکه څنګه چې ما یادونه وکړه چې د ولسمشر د لومړی مرستيال او د نه ساتون کو د نیول امر شوه خو نیول کیږي نه کله غته اشاره وکي د درس په حقوقي لحاظ باندې چې دغه خبره تر کومه بریده سمه خبره ده او دا که د نیول امر قانوني وي ولې نه نیول کیږي او کچیرته غیر قانوني نو کومه خبره ده کله په تفصیل ورته اشاره وکي مهرباني. تاسو او تاسو د ټلویزیون درنو لیدونکو ته احترام وړاندې کوم. مننه. دا سباون صاحب ساده خبر نه ده. یو علمی حقوقی بحث دی. دلته مسلکی خلق هدف می ده پولیسو څخه دی او علمی پولیس دی. هدف می ده پولیسو څخه دی او هغه عدلی پولیس دی. هدف می ده څارنوال څخه دی او هغه څارنوال دی چې بل فعل کار کوي بل آخره عدلی تعقیب او محاکمه. رسانی خو عاجل او فوراً چی مطلب ور تراغی نو دوی د خپل تکلیف پر اساس چی لري یعنی مکلفیت لري چی باید خلکو ته خبر ورکی او داشته خبره ده. ولی علمی بحثی باید هغه چا ته وسپارل سی چی دوی اهل د مسلک وي. او د بلی خوا می عرض دادی چی په علمی بحثو کشی باید احساسات او ملاحظات داخل نسی. کله چې په علمي بحث کې احساسات داخل سو او شخصي ملاحظات داخل سو بیا نو هغه د علمي بحث د محدودیت څخه وځي. د افغانستان د قوانینو او د ټول نړۍ د قوانینو پر اساس کله چې چا جرمي عمل وکړي نو هغه خامخا باید د هغه قوانینو پر اساس محکم شي تعقیب لاندې ودی. خو مهمه دا خبره ده چې آیا جرمی عمل واقع سوی دی کیا دا نه در رسانی په خوله کیږي او نه د ادعا کوونکي نه در رسانی په کول او نه د څوک چې ادعا کوي متضرر یو سوی هغه د څارنوال د پاره یو خبره ده. څارنوال کولای سي چې هغه تر بحث لاندې ونیسي ولی څارنوال تکلیف نه لري چې هغه باید حتما ومني ځکه د جرم د وقوع د پاره حقوقي جزایی پرنسیپو او د افغانستان په قوانینو کې هم علمی رویش او ټکنالوژیکي اصل موجود دی. اوس هغه وخت نه دی چې په خبرو سره څوک راکش کو په خبرو سره څوک محاکمه کو. اوس موږ پوهیږو چې په جهان کې د جرم د اثبات لپاره
نه تنها علمی رویش د تحقیق دی بلکې ټکنالوژي خپله سخت رول لري. خدا خو دا وشو چې کله دا سود احمد شي دا به لیدلی یا بم هغه اسناد نو خبر شي او ثبوتونه نشي کله دا سیړنی ثابت شي نو جرم وروسته لاغي فکر نکوم که پټ پاتې شي. کاش کی خبر تر باګرام ورسېږي. کاش کی ز پر دې موضوع باندې بالفعل معذف چارن وال وای نو ما سوایدل چې د افغانستان ولست هغه څه وایم چې ما لیدلی دی ولې زما قضاوات یا تصمیم نیول د هغه چانه چې د پرورکو کار کړی دی او زحمت یې ایستلی شاید ډیر تفاوت ولري ځکه زه نه یم په خبر زه صرف د قوانینو پر اساس چې کتل مې دي او هغه څوک چې بالفعل کار کوي هغه مادي دلایل به د ځان او دلته د اهلي مسلک خبره مو شوی نه تر اوسه پورې چې دغه قضیه دومره په اصطلاح باندې اوږده شوی لوی شو هغه خل یعنی د ولس یا دغه دواړو جانبو د قناعت وړ خل نه دي یا اهلي مسلک ورته نه شو ویلی که څنګه یا خبره د کور نه ووتله بیرون ته اروپایي ټولنې دارنګه د امریکا او برېټانیا سفارتونو تاکید وکړ او اندېښنې وښودلې چې دا موضوع باید تعقیب شي او عدالت تامین شي. کاشکي امریکایانو او بهرنیانو د سنگین پر بمبارد باندې هم خپل تعصب شولې وای کاش کې د قندوز د روختون پر بمبارد باندې هم خپل تعصب شولې وای کاش کې په شیندن کې پر خیرات کې چې بمبارد وسو هم خپل تعصب شولې وای او کاش کې په شینوارو کې هغه واده چې بمبارد وسو هم دوی تعصب شولې وای او دا چې هر ورځ په افغانستان کې ځوانان او جل کیږي څه د عسکر دي او څه نور د افغانستان د هغې خوا د طالب او مخالف تر عنوان لاندې کاشکې پر دوی هم یو تعصب کړی وای او علل اجاله د دوی سیاسي نمایندګانو په افغانستان کې اعلامیې خپره کړی وای چې موږ سخت تشویش او نګارانی لرو یا راځئ چې نګارانی دلته ولرو چې کندوز لاس پر لاس کیږي راځئ چې نگرانی دلته ولرو چې په سنگین کې دغه نگرانی چې دوی خودلی په دغه قضیه کې بی ځای ده ما مقصد د بی ځای نه ده ولې زما هدف دا دی چې د دوی تعصب او نگرانی کله چې وغواړي نو خپل شي او کله چې نه غوښتل نو نه غواړي په کوم ځای کې چې ګټه د دوی په بار درنه او دا په افغانستان ولست پریږدو چې قضاوات څنګه کوي خبره د نیولو چې د نیولو اوسرازو ودیته چې آیا د ولسمشر د مرستیال د پاره چې د او ساتونکو د یو واحد عمل چې ادعا موجوده ده د واحد عمل که تثبیت شي چې جرم دی نو هغه باید د فایلونو او یا د فایل او شریک په استر تعقیب لاندې ونیول شي دا یو واحده موضوع ده غیر قابل تجزیه ده او د یو واحد عمل د پاره باید وسایل په کار لویدلی وسي چې مسلکیان او حقوقدانان ډیر ښه په پوهیږي زما عرض دا چې د مخه تر هر څه خدا لازمه ده چې دا د افغانستان مقامات ووایي چې آیا د افغانستان د ولسمشر مرستیال کله چې تور ورته متوجه کیږي او متهم کیږي آیا د یو اساسي قانون د یو سلو څلور دیرشمې ماده پر اساس تعدیل تعقیب لاندې نیسي او که د اساسي قانون د نشپیتمې ماده پر اساس لطفا د هغه څوک چې مدیان دي او په مقاماتو کې دي سر له سبا شپې دي دا سوال جواب کی چې آیا دا چې احمد دی که محمود دی پر دې بحث نه کوم بس پر دې کوم چې د افغانستان د ولسمشر مرستیال هر څوک چې وي دا قانون اساسي د دو اتیام کال لا په دې خوا نافذ دی تاسو پوهیږئ چې په افغانستان کې درې خاص محاکم دي درې چې یو د سترې محکمې د عالي شورا د غړو او رئیس لپاره ده چې په یو سل او ویشتمې مادې کې راغلي یو د رئیس جمهور دپاره ده چې په نهه شپېتمې مادې کې راغلي یو د وزیرانو دپاره ده چې په اتیا اتاویهمې مادې کې راغلي ده نور خاص محکمونه لرو اوس ما سوال بیا خو په دې مادو کې د ولسمشر لومړی مرستیال دپاره ماده نه لرو ډېر نو دا که ولسمشر مرستیال په تشریفاتي لحاظ راځي د ولسمشر پر اړخ ناستی او د قانون اساسي د ویشتمې مادې او شپېتمې مادې پر اساس که ولسمشر مری استعفا کوي په صاب العلاج مرض مبتلا کیږي په هغه صورت کې نو دا
چې چا ته سپارل کیږي او کړئ چې جمهور نیوی نو بیا د صلاحیتونه د چا دي چې عملی کی په افغانستان کې او کبیل فرض بل فرض رئیس جمهور استعفا کوي نو راځي ودی ته بیا دا هم مهمه موضوع ده به به مونږ چې خلا ده زه په دې عقیده نه یم زه غواړم چې دا توضیحات ورته ورکم موضوع روښانه شي روښانه سي او کدا سي وي چې رئیس جمهور او دوه مرستیالان په یو صندوق کې رائے اخلي نو د یو د پاره نشپېتمه ماده ده او دا دوه نور نه دي معلوم چې د وزیر په ساته کې دی د قاضي په ساته کې دی که په یو عادي محکمه کې شي چې عادي جرایم راځي دا سوال دی زه د دوی څخه پوښتنه کوم چې آیا د رئیس جمهور څخه خو لوی څارنوال د افغانستان د تحقیق صلاحیت نه لري نشبته می ماده دا کامل واضح کړي هغه خاص طرز العمل په کار لري طرز العمل ته توزیع سوې دی چې کولس مشر متهم په هغه جرایم کیږي چې په دې اساسي قانون کې راغلي دي نو د د پاره بیا د ولسی جرګې دریمه برخه پیشنهاد کړي او د ولسی جرګې د ټولو اعضاو دوم پر درې برخه باندې هغه تایید کړي بیا نو د یوې میاشتې په مودې کې لوی جرګه دعوت سي کده لوی جرګې د ټولو غړو دو پر درې برخه دا ومنل چې bale دا صحیح خبره ده نو دی د وظیفې څخه معذور بیا نو هیئت ټاکل کیږي د دې هیئت خبره په لومړی مرستيال کې ده اوس راځو دی ته اوس او که وزیر مرتکب د جرم کیږي آیا تاسو څه فکر کوئ چې کوم جلسه مو لیدلې ده چې مرستيال دي د وزیر تر صلاحیت لاندې جلسه دایره کی دا خو به مونږ یې لیدلې په دا ټول جلساتو کې وینو چې د وزیرانو پر راس کې څوک ناشته یو مرستيال ناشته او دا مرستيال یې کنټرولي ارزمه دا دی چې دا باید جواب راته راکړي چې تاسو مرستيالان د رئیس جمهور د سبا د پاره د بل سبا د پاره د دې قانون د توزیع د پاره چې آیا دا خلا ده په قانون کې که زموږ سره په خلاصيږي مننه د درس په تاسو خبر تر اګرزو درنو لیدونکو زو او اوریدونکو ویلاند د میتل لاند د میرو سبي هم تاسو مالتیا واړه درنو لیدونکو اوریدونکو بیا هم تاسو څنګه راغلاس په دې هله چې تر دې دمو مزمن مالتیا کړی وي د خبرونې تر روستي غړي وو شیبو لمون سره پات شي خبره دې تراله چې د لمړی مرستيال پاړه باندې خبره وشو چې یو خلا مونږ لرو په قانون کې کنا کار خلا ډک شو خبي کني د ساتونکو پاړم کې دیش لکنن چې د غرا پور خور شو چې د ساتونکو نیول کېدل څنګه دې تاسو په نظر باندې درس د قانون په افغانستان کې یو خبره تاسو سره ومني چې کسو غریبي عاجز ټول مریدا دا کې په ما قانون تطبیقي خو څوک چې زوروا کې د پاغه قانون نه تطبیقي د ولسمشر لمړی مرستيال خو تاسو د خلا خبره وکړه ساتونکو په دغه لړکی راځي هغه څوک چې په دغه جرم کې شریک دي او کنا دغه د پاره باید مستثنا نورې مادي د جرم د اثبات لپاره دلایل پکار دي کله چې ثبوت شي کنه موږ کوم متهم کله چې ثبوت سو اول خو دغه جرم داسې مرتبط جرم دی که عمل جرمی وي مرتبط واحد دی د یو واحد عمل د پاره یو وسایل پکار اچولې دي دا د معذف شخص د پاره چې تحقیق کوي د هغه د پاره پکار دی چې پر دې باندې بحث وکړي یو خبره دوهمه خبره دا ده چې که څوک غواړي چې دا لا تجزا حتی که ستاسې پانوي مدعي هم دغه متضرر چې ځان بولي او ادعا کړي هغه وویل چې اصلا زما د پاره ډیر مهم سړی معاون دی نه دا خلک متوجه نه نو زما عرض دا دی چې د قانون مطابق دی هیڅوک د عدلي تعقیب او مجازاتو څخه نه خلاصیږي اما د قانون مطابق د قانون نه پرته چاته جزا نسو ورکولای او هغه مشروعیت هم نه لري بناء دوی دې د قانون خو باغه وخت تدبیق شي د درس په چوک راشي تاسو رکینی هدا خل خبري وکي دا چې ته یو چاته لاس رسنه لري هدا خپل تر غورت لین شي یا لوی سارن ولی امر کوي دني ول وخت کې غیر قانوني نه دوی صحه لري چې امر کوي یو چاته نیول لوی سارن ولی دی په دغه مورد کې چی آیا یو سلو څلور دی شما ماده قابل د تدبیق د کنش به ته ماده سبا دی رسانو تر اوزه جواب دی ورکینو خو بد خبر نه دنو د ټول حقوق دانانو یا د اکثریت حقوق دانانو یا حد اقل زما خو شاګردان د حقوق څخه دا سوال مطرح دی چې کده رئیس جمهور مرستيال د جرم مرتکب کیږي مرستيال او ساتونکی ټول په یو مجموع کې عمل واحد عمل د فاره کده یا د په امر هر څه کیږي دغه خلګه د کوم قانون پر اساسه
کله چې بیا وویل چې د یو سلو څلور دیر شمې ماده پر اساس بیا دې دا هم وایي چې آیا ځانګړي دوسیه ورته اچي د ساتون کې ته که د ساتون کې او د دوسیه یو ځای راځي که دوسیه یو ځای وي نو بیا جدا نه دي او که جدا جدا به مطالعه کوي د دې د پاره د هم خپل دلال وي کله کله دسم کېږي د درسه چې کله یو لوړپورې چارواکي یو جرم وکیا یا متهم شي یا یو تور په پوري شي یا کله هغه ادعا په ثبوت شي نو به په خپل یو کارکون کې یا ساتون کې باندې خبره حل او فصل کی فکر نه کوي کدا ظلم دسی وشي بیا به ما غسوک چې کمزور دی واجز دی په قانون تثبیت شي نور خپل پات شي مادون لکه نن یو راپور دا مو چې دا تمام نور ساتون کو البته یو ساتون کې اوسوک په دزو وجل دی کنه دسی خبرې م کی یعنی کله کله دسی خپل به باډی ګارد مقصری یا غ ساتون کې مقصر کیږي اصلي کس پاتی مهمه خبره مهمه خبره سباون صاحب دا ده چې هغه څوک چې محل د واقعیت ورځي هغه څوک چې مامور دی د قضیه د څېړلو لپاره هغه صلاحیت لري چې په دې مورد کې څه ورکی نظر ورکی ولې زما ازداو چې دغه اصل ته رسیدل د چا واقع دی آیا دا چې د ولسمشر مرسیالان دی د ولسمشر مرسیالان دی تر عدلي تعقیب لاندې ونی ورسی د دوی اتهامات سپینټال سپیناویت راوېستل سي دغه د اساسي قانون د یو سلو څلور دیر شمې ماده پر اساس کوو کده نشپېته ماده په یو سلو څلور دیر شمې ماده کې هیڅ شک نشته چې کشف د پولیس وظیفه ده او د څاروال د صلاحیت چې د افغانستان د ټولو خلکو څخه چې کله اتهام ورته حواله سو یا سویزان ورته حواله سو نو د دې څخه پښتنه کوي او دا د لوی څانوالي صلاحیت اوس مهمه خبره ده بل مشکل هم په دې اساسي قانون کې ستر تر دې لا بهتر مشکل قانون خبره تاسو کړه د درس کله چې ولسمشر مانی وویل چې البته د قانوني مراحل د توګه کول د پاره چې کومه کمیټه یا ډلې دا غوي د بررسۍ نه ورسته هتا که څوک مجرم ثابت شي دوی باید لی او قضایي ارګانونو ته وسپاري وخت کې چې په قانون کې دغه خلا موجوده ده فکر نه کوي چې بیا به یو ستونزې موجوده کې چیرته تاسو مجرم هم ثابت شي یا د څه دی چې کله چې دغه پروسه و اسلیم محدودیت ورول ویدله نو بیا څه مشکل دی ما درته وویل چې کداغه هغه مقام چې صلاحیت د دی لري هغه مقام چې صلاحیت لري په افغانستان کې چې دغه مشکل حل کی چې آیا یو سلو څلور دی شمه ماده په دغه مواردو کې نافذ ده کنه شپېته ماده نافذ ده عادي خبره ده هر مقام چې د دی واک لري مثلا کوم مقام ما در طول چی پا افغانستان کی دا اساسی قانون تفسیر نسته دا چه اصلا نسته نو بنان پا قانون کی دا همی وستون زده چی ولی دا اساسی قانون دا تفسیر دا پاره کوم مرجع نده پیش بینی سوی چی نده پیش بینی شای مشکل ده خوز مج دا پاره لورترین مقام پا افغانستان کی دا افغانستان ستر محکمه ده او دا ستر محکمه عالی شورا ده عالی شورا دیر واکونه لری که پا دی مورد کی سراحه تن سنوی مشوره دې چې آیا دا خلا ده که خلا ده څنګه د کېدای شي یعنی درس نو سو کولای چې موضوع یعنی دا موضوع یو کړکېچن موضوع ده دغه چې وګد شو حتمان ستونزمنه موضوع باید حل لار ورته پیدا کو او درال چې ولسمشر لومړی مرستیال دفتر به ویلیو چې احمدی شی یا د جوزجان پوخانه ولی په نام نیو کلاس لري او د خپل د ولسمشر د لومړی مرستیال پړ یو تیاو پالمه ګڼل کیږي ډيري مدسي خبرې موجوده ده دا د اتهام په محدودې کې ده کدا د ماوین اول دفتر وایي د مرستیال اول د ولسمشر چې ګوای کې دا زموږ د پاره دا بیا ادعا ده دا هم یو اتهام دی شبه دا وی چې دا په چا پورې اړه لري په هغه چا پورې چې صلاحیت لري قانوني چې دا موضوع دی ولې په دې کې به بس وکړو چې دا چا چې پر مرستیال باندې تورونه لګولي او دا چې بیا پر هغه شخص لګول کیږي دا په قانون لیاز په مختلف موقفو کې قرار لري بیا هم په مجموع کې زما عرض دادی چې دې ته باید پاملرنه وکړو چې څنګه کولای شو چې د ولسمشر لومړی مرستیال یا دواړه مرستیالان هر یو چې وي دواړه په عین موقف کې دي څنګه کېدای شي چې د دوی څخه پښتنه وسی د پښتنو د اساسي پلټنې لار د صوبایي حتمان په هوخي چوکاټ کې بدسي وسولرو چې اساسي پلټنې نکېږي تر اوسه چې نه ده شوی یا غسه چې باید رسانه یو تر اوځي خلکو ته خبر ورکړل شي دلته یو مشکل دی
نور زاوی کې مشکل نه ساغه چې ستاسو په عقیده د مخه مول چې د د د د د د مزار شریف د ولایت د سرپرست محافظینو د خوا یا د ساتونکو د خوا څوک وژل شوی دی، دا خو یو عادي موضوع ده. یعنی دلته دا نه ده مطرح چې آیا یو سلو څلور دیر شمه ماده ده که نه شویتمه، دلته صریحاً یو سلو څلور دیر شمه ماده ده، په دې معنا چې هلته لوی څارنوالي باید داخل د اقدام سي که ادعا موجود وي، حتی که نه وي هم محل د واقع باید محاصره سي او وکتل سي چې آیا واقعا دا وژل شوی، که وژل شوی دی دا قضیه څنګه وه. متوجه د شخص شخصیت هم دا درس تر یو بریده په قانون کې تاسو به البته کله ګرانا پې واچوي، که کله د جنرال دوستم نوم اغستل کیږي د جنگي جنایتونو خبر هم کیږي کنه تر یو بریده پورې، فکر نه کوي د یو چا کریر او کرکټر ته په کتو باندې که پخوا تر دې لوی جرمونه کړي دا به ډېر یو وړکی جرم نه یو وړوکی غوندې عمل بنی که تر سره شوی. او دا تعبیرات په دې معنا دي چې یو چا په خوا ډیر کارونه کړي نو د شک نه وتلی خبر ده. ولی زه په دې عقیده يم چې د هر عمل چې آیا جرمی دی که غیر جرمی دی څېړنه پکار ده. که جرمی عمل وو د هغه دپاره باید دلایل د اثبات موجود وي. کله چې مدعا ثابته کړل چې دا عمل جرمی عمل دی د قانون مطابق د فایل پسې باید اقدام وکړو چې فایل د طبي او عدلي څېړنو فکر کوم تر یو بریده به لیدونکي هم خبرې چې تر یو بریده دا خبره ثابته شوې ده تر نهایي بریده، حتی کله چې څېړنې تر سره شوې دام کېدای شي یوه پوښتنه شي د درسر چې ولې په هیواد کې دننه یا په پلازمینه کې په ځای د دې چې وشي خبره بلې خواته لاړه که نه، یعنې بهر یا باګرام یا نور البته د طبي څېړنو دپاره دام یوه پوښتنه کېدلی شي. ولې ښه خبره دې وکړله. اول خو د اهل خبرې نظر څوک غوښتای سي هغه د څارنوال خاص صلاحیت دی، څارنوال کولای سي او یا متضرر کولای سي د څارنوال د طریقه چې باید څه وسي د اهل خبره نظر وغوښتل سي. دوهم د محکمې واک دی، کله چې دوسیه محکمې ته ولاړه محکمه کولای سي، حتی کله چې محکمه اهل خبره راغواړي نو اهل خبره نظر ورکوي هغه کولای سي چې مجلس قضایي ته راوغواړي، نه ته نه کولای سي چې اغلب د افغانستان محاکم دا کار کوي د اهل خبره څخه توضیح غواړي، ځکه په دې پوهیږو چې د اهل خبره نظر یو مثبته قوي قرینه ده، نه قوي دلیل د الزام، نه قوي دلیل د الزام، بلکې مثبته قوي قرینه ده. ولی قاضي په دې نه دی بندواز او په دې ډیر پابند نه دی، قاضي د پاره د ځان د پاره دلایل راټولوي، کله چې قاضي مستدلا اقناع سو نو بیا حکم صادری. په دې لحاظ دا چې د رسانو د لارې موږ اورېدلې بیا هم وایو چې موږ پر دا قضیې باندې بالفعل د هیات نه جز یم نه هیات ومه، داسې مې اورېدلې چې اول د افغانستان ډاکترانو ته مراجعه وسول، خو کله چې د افغانستان د ډاکترانو نظر واورېدل سو وروسته بهرني ډاکترانو ته مراجعه وسوه. دا هم په قانوني او حقوقي لحاظ د سوال وړ موضوع ده چې آیا د دوه اهلي خبره ترمنځ توپیر موجود دی. موږ طبي عدلي په افغانستان کې لرو او زموږ لپاره ټوله محاکم او د افغانستان څارواري ده د تحقیق ارګان د دوی څخه کومک غواړي، مګر دا چې قاضي ته شک پیدا سي، مګر دا چې متضرر اعتراض وکړي. موږ فکر نه کوي چې کمزوري لکه اوس چې تاسو قانوني خلا وویله یا په خپله زموږ خپل منځي اختلافات هم د دې سبب نه کیږي چې اصلي قضیه له موږ پاتې شي. وروسته یوې دقیقه یو لنډه اشاره وکړه. زه پر اهل خبره باندې باور لرم، زه په دې باور لرم چې ټکنالوژي او ماشین دروغ نه وایي. دا ماشین که په امریکې کې دی او که دا ماشین په افغانستان کې دی، باید د دوړو خبره څه شي وي واحده خبره. خوشاله اوسې عبدالشکور د ادرس حقوقي شنو کې ډیره منل تاسو درنو لیدونکو د نن شپې د نن خبرې خپرونه په همدې ځای پای ته رسوو. تر بیا ښې چارې، شپه مو په خیر، د خدای په امان.